السلام عليكم. لا انا ما اورى شيء. اورى موسم ما كده كوره وند لا. خلت ضل داري سونات زويت. لا لا دي بارزو لا دي ورو أغادي دي زينونا لا دي أغا طرف الكل دي اللهم افتح لي أبواب رحمتك دغادي كور فلمانس كي بفلاي وركي پرون نعمشر نجور كلا لاي دي بلا راوري دي دير خوب بولي كل شي بي اللهم اني أسألوك من فضلك ورحمتك أو دا پوینټ چې دا ونوال شو دغه ځای کې مثال دا دی اخ طرف نه د دغه د نور ګلون مخ په دی خو ده د دا یو ګل مخ په خو ده دغه لیکل دي چې لا اله الا الله محمد رسول الله نا داس خیر اس دلته تاسو په لیکلې اللهم افتح لي باب رحمتك في المنزل كي بيوا فلاي واركو يا بدي خور سوالي كي شاء الله مني اسال كان كل بك ورحمتك دا مار وقت هل دشبيخة وورا شوي دا ديزاين دا ديكور ديكور شو كم دي قول مخت دا پا يخ طرف گرزي دله و بيای پا دي خورا وارا وار دا پا اي مخت نوی پلستر شوي دا اين دا دوش بي كي چه پلستر کري مخت دا غاس پرايه كي وي کانگریت وزه نجارون ویل چې مثلا هغه یې کوي لرګی ورڅریخ کوو دغته صرف لرګی لګوي دا هغه لبټې ورسی دي د برنډې پخو دا ورسی دي مقبلې پخو دي پنځه ورسی دي کې پنځه دا یوه دا هغه بله ده دا ورسی او دا میروب ته په میروب کې دننه یوه ورسی دا د میروب ورسی